बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। राजम कंट्रोल पैनल था, कंट्रोल पैनल के तासर दर्ज है ट्रबल शूट। ट्रबल शूट कम कमांड चुदे दा अक्सर तास्ता ट्रबल शूट्स कई मुश्किलात तासिता हलई या का हल निकी दे हल लार तास्ता खई। मिसाल बताओ दा कचेरी तासी कंप्यूटर की ओ स्तुंजल रही, यानी संदर प्ले कवे आवाज़ इन राउजी, या इंटरनेट खादर सर वसल दे खुच कल ब्राउजर बांधे क्लिकों की कार न कही, या दा सी उसबल सस्तुन जदा चित्त दी पहल बांधे न पुएगे, नो ट्रबल शूट कमांड तासर मरस सक कही। ट्रबल शूट कमांड बाई डिफॉल्ट प कंट्रोल पैनल के मिश्ता आओ बाकी दागा जैन अलावा पनूर जैन किम अवेलेबल दे। مثال کہ ما سر اگر انٹرنیٹ اس کار نہ کی چون ما سر نیٹ کنیکٹ نہ دے خو کز او غاڑم چ دا حل کم چ دلیل اس دا نو رائٹ کلک پہ ولا گئے دا دے ٹربل شوٹ ٹربل شوٹ ایکا نو دا و گرزی مسئلے پسے گرا تا دا وے لمڑے کمانڈ ستا کمپیوٹر چ دے دا وے کنیکٹ نہ دے یا خو بھی ہی گل دے یعنی دا کہ نیٹ سر تا غاڑے وصل کی نو اول خدا پلگ کا یعنی دا سر انٹرنیٹ کیبل ولا گوا بیا دے انٹرنیٹ اگا ڈیوائس کاغا روٹر بھی ہوکا سوچ ہوکا ہب بھی ہوکا آئی ڈی یو ایس سی آگا آن کئی دویم آفٹر آل لائٹس او ڈیوائسز لس دقی لس ثانی کم از کم وی صبر ہوگا وی چکل آگا ڈیوائس دے وہ لگا ہوا دے انٹرنیٹ کم از کم لس ثانی والا صبر ہوگا جو ٹول گروپوں نے بل شی بل ہدایت ما تا کرے وی ٹرن دا ڈیوائس باک آن اور پلگ اٹ باک انٹو دا پاور آؤٹ لیٹ آگا ڈیوائس وی دوبارہ آن کا او آگا پاور دوبارہ ورکا یعنی دا یو دری آسان طریقی وی جدا مالا زما دا دی مسئلی دا حل پارا سجیسشن ورکڑی کزا ورطو ام چدا یو پرابلم سائی نو چک سی ایف دا پرابلم اس فکس پا دی بعد نکلک وکا کچیر پرابلم فکس وی تا تو ای فکس دا کنی بیا دا تا ماغا سجیسشن در کئی گورا جما کل چک ما دا سو ای پرابلم فاؤنڈ ویستا پرابلم میں پیدا کر ولی پرابلم وی دا ویرلس اڈاپٹر اور اکسس پوائنٹ لمړی خبره خدا دا چې وایستا دا لپټاپ چې کوم دی دا د وایرلس سره وصل نه دی نو تا ته به نیټ څنګه راځي دویم مسله وای ا نیټ ورک کیبل از ناٹ پراپرلی پلګ اور بروکن وای ته چې کوم انټرنیټ کیبل سره وصلې اینا کیبل یا خو به خشته دی نه او یا کشته دی ماته دا یې رښتیا ویلې د زبې هې دی کیبل سره وصل نه ما اډیشنل آپشنز یا کلوز ٹربل شوٹ کا کلوز دے کہ بندی گیا او کا نور لا زیاد معلومات دے پکا دی پدی کلک کا خدا بدی نیٹ صفیہ تا وڑی نیٹ صفیہ تا سی آن لائن ہوم تا سی کول شی چ دا پبارہ کے ہیلپ اینڈ سپورٹ نمبر سواخ لے یا تا سی کول شی چ دا یو نیٹ پبارہ کے آن لائن سپورٹ واخ لے دام دی ٹربل شوٹ پبارہ کے یا دا کچری خراب وی تا غ دوبارہ ریکوری کا کلک پیو کر ریکوری بشی یا بده کم ملگر نہ دے ریموٹ اسسٹنٹ پر ذریعہ تے بچے کے مرست داخلے صحیح جدا ریموٹ اسسٹنٹ اور ریکوری اور آن لائن سپورٹ جان تو جدا جدا ٹاپک ہونے دی دا با التا ڈسکس کو ٹربل شوٹ کمانڈ تا سرا دا مشکلات پہ حل ول کے مرست کئی مثال دا یو گرا پروگرام زما ہارڈ ویئر ساؤنڈ فرض کہ زما ساؤنڈ کار نہ کئی نو سنگ جے بده ساؤنڈ باندې کلک کو لگاؤں تا تا وی ساؤنڈ کے در سر چھ کار نہ کئی آڈیو در سر کار نہ کئی چھ کل پلینگ کے یا چکل ریکارڈنگ کے کمپیوٹر ریکارڈ نہ کئی یا ہارڈ ویئر ڈیوائسز دے خراب دی یا نیٹ ورک کے دے مسئلہ دا نیٹ ورک دے کار نہ کئی یا پرنٹر در سر کار نہ کئی یا میڈیا پلیئر دے خراب دا چہ دا ار یو ٹربل شوٹ کول غواڑے دا ماغي و کئی صحیح مسن زوام چہ ما سر میڈیا پلیئر کار نہ کئی سی ڈی نہ پلے کئی نو سنگ چہ بدی کلک لگاوم تا دا وے چہ دے ٹربل شوٹ کے وایم نیکسٹ و کو او نو دا بے ٹربل شوٹ پسے گرزی نو کدا چیر جوڑ وی تا تب وی چی دا جوڑ دو که خراب وی در تب وی چی دا زینو که پرابلم دا ورش حالی کا گره تا تب سوائی نو ڈی وی ڈی پلاک ڈیوائس ڈیٹکٹڈ وی مونگ ایس یو ڈی وی ڈی تپا دی کمپیوٹر که پیدا نکا چی زی چک کم چایا دا پلے کئی او کن پلے کئی پیختیا خبر دا ما سر سی روم نشتا ام دا غسی که پرنٹر که سمس علی پرنٹر ٹربل شوٹ کئی پرنٹر دی انسٹال کرده دی خواه انسٹال شوه دی خوکار نکئی بیام در توائی نو فزیکل پرنٹر از انسٹال ستا کمپیوٹر کوئی کم پرنٹر انسٹال نہ دے ہارڈ ویئر چینج مائی ناٹ ہیو بین ڈیٹیکٹڈ او دی ہارڈ ویئر کم تغیرات ما وے پیدا نہ کپ دی کمپیوٹر کی نو ٹربل شوٹ کمانڈ تا سر ادا دا چکل کمپیوٹر کیو مشکل وی اغا مشکل اول خود تر حلئی کہ حل نہ ک بیا د مشکل اغا فساد جڑ چکم دے اغا در لوی چ پدا دا زینو کی پدی کمپیوٹر کی مسئلہ دا یا مثلا دا انٹرنیٹ سر وصل نہیں دے انٹرنیٹ
لپاره کم ٹربل شوٹ کوي نو ٹربل شوٹ تاسو سره پرابلمز پیدا کوي ویو آل دو کا ټول پروګرامونه چې کم ٹربل شوٹ کوي هغه به سره پیدا شي دلته د ویو آل نه علاوه د هیستوري ګوري دای هیستوري د چې کم کم شیانو باندې تا ٹربل شوٹ رن کړي دي موږ هم دا اوس پرنټر باندې وک میډیا پلیئر باندې موږ نیٹ ورک باندې وغیرہ وغیرہ دین علاوه د سیټینګ غواړي چینج کی دا یو ځای د سیټینګ دا دا ٹربل شوٹ کمانڈ چې کوم دی دا وایي د دې مینټیننس چې کوم دی دا اٹومیټیکلی د چک کی پرابلمز او کدا دې اف ک نو بیا چې ته ٹربل شوٹ رن هم کی بیا تا دا ٹربل شوٹ کمانڈ ہدایت نور کی مسئلہ نه چک کی او مشکل درته نه حلې نو دا باید تل لپاره آن ووسی لمړی کمانډ کچیر آن وی دا ٹربل شوٹ کمانډ ټول یوزران استعمالول شي او دویم کمانډ کچیر آن وی وای الاو ٹربل شوٹ ٹو بیگن امیډیټلی وین سٹارټډ چکل وای ونډو چالان شو یوزر لاگ ان شو نو ته ٹربل شوٹ توا خور کا چکل میر پے کلکو کما غسات کی شروع شي صحیح او کدا نیوی نو بیا یوازې اډمن ٹربل شوٹ کول شي او کدا نه نو ٹربل شوٹ بیا زر نه رن کی وخت بنیسی نو خدا چې دا دواړه باید واخلو په دې طریقه دا سره یو فرند نه هم رستا غسل شي یو مشکل په باره کې چې یو سات مخکې مل چې ریموټ اسسټنٹ دی او هغه تاسو سره رسنه ټاپک دی سی آفر ریموټ اسسټنٹ ٹو هیلپ یو نو په دې طریقه سره تاسو ٹربل شوٹ کولای شئ ٹربل شوٹ ما مخکې ویل چې ارزای کېشته تاسو سره صحیح ده مثلا ٹربل شوٹ تاسو سره په ریکارډینګ کېشته دی په پلی بیک کېشته دی په والیوم کې په ساوند کې همدغه سه په نیټورک کې په مختلف ځایونو کې په ډرایورز کې ایدرنیټ ډرایور کې نو د ٹربل شوٹ کمانډ په ذریعہ تاسو ته د مشکل هغه د حل لارې چارې ښایي